د نه بخښلو حس درلودل. انسان د زیږېدو له وخته یو ټولنیز موجود دی. په ټولنه کې ژوند کول له ګډ شمېر ستونزو او خنډونو څخه خالي نه دی. ځینې وخت دغه ستونزې او خنډونه له ملګرو، ګاونډیانو، د کورنۍ له غړو، همکارانو یا پردیو خلکو څخه د حیرانونکو کړنو د صادرېدو لامل کیږي. که چیرې زموږ په وجود کې د بخښلو حس شتون ونه لري او موږ هم بالمثله غبرګون ښکاره کړو، اوبه له ور څخه تېرېږي او په داسې نورو ستونزو کې به ښکېل شو چې پر اصلي ژوند باندې به له تمرکز کولو وروسته پاتې وو. له انسانانو څخه کرکجن کېدل په باوري توګه د هغه کسانو له بخښلو اسانه دي چې له تاسو سره یې بدي کړې ده. نه غواړو ووایو چې بخښنه کول هغه څه دي چې په راحتۍ سره باید کار ترې واخلئ. د ډېرو لپاره ښایي کلونه وخت ونیسي تر څو وکولی شي چې یو څوک وبخښي. په ځانګړې توګه په هغه موارد کې شخص له جدي زیان او ضرر سره مخ وي. او البته داسې کسان هم شته چې هیڅ کله هغه چا ته بخښنه نه کوي چې زیان یا ضرر یې ورته رسولی دی. په ډېری مواردو کې بخښنه کول له غچ اخیستونکي چلند څخه لاس په سر کېدو او صرف نظر کولو ته اړتیا لري. او دا په هغه صورت کې پیښیږي چې خطا کوونکی شخص په رښتینې توګه وبخښي او یا قرباني شوی شخص داسې احساس وکړي چې خطا کوونکی به هرومرو یوه ورځ د خپلو اعمالو په سزا رسیږي. اړینه ده تر څو هغه زیانونه او بدو پایلو ته نظر واچو چې بخښنه نه کول او کینه درلودل هم د شخص او هم د هغه د شاوخوا کسانو لپاره له ځان سره لري. د بخښنې کولو په اړه ترسره شوې څېړنې ښایي چې بخښنه کوونکی او ګذشته لرونکي کسان د هغه کسانو په پرتله چې له ګذشته او بخښنې کار نه اخلي له ډېرې رواني روغتیا څخه برخمن دي. او ډېری له موږ څخه هغه مهال د آرامۍ او راحتۍ احساس کوو چې د خپلو شاوخوا کسانو سره په سوله او آرامۍ کې ژوند وکړو. له نورو سره اختلاف درلودل د دواړو لپاره په بیل بیل ډول ستونزې زېږوونکي دي. په دې حالت کې بیا خپلو زیان لیدلو احساساتو ته متوجه کیږو او په احتمالي توګه په خپل خیال او فکر کې وینو چې خطا کوونکی شخص د خپلو اعمالو په سزا رسېدلی دی. ان کېدی شي دغه خوب او خیال د رښتیا کېدو لپاره پلان او نقشه ترتیب کړو. طبیعي ده چې د دا ډول شرایطو تر سوري لاندې د ژوند د نورو اړخونو په هکله فکر کول سخت دي. قرباني شوی شخص له عاطفي اړخه د احساس، غصې او زړه ځورېدو په وروستي حد کې قرار لري او دغه وضعیت کېدای شي د خطا کوونکي شخص پر وړاندې د عاجز او بې وسۍ له احساس سره مل وي. قرباني شوی شخص باور او غوښتنه لري چې خطا کوونکی شخص باید د خپل ناسم چلند له امله د تنبیه په بڼه نورو ته وښودل شي. هغه پراخې څېړنې چې د رواني فشار د اغېزو په اړه شوي دي ښودلې ده چې د اوږدې مودې لپاره دغه ناخوالې زغمل رواني او جسمي روغتیا ته جدي زیان رسوي. بخښنه کولی شي د اندېښنې او اضطراب د کمېدو یوه بڼه وګڼو. قرباني شوی شخص کولی شي خپل د ځور او غوسې احساس ته په نه پاملرنې ترسره شوې بخښنه یا موضوع شاته پرېږدي او یو ځل بیا خپل پام حال زمان ته راواړوي. څومره به ښه وي چې وکولی شي د خپلې عاطفي انرژۍ یوه برخه آزاده کړي او د خپلو تازه فعالیتونو لپاره یې پر مصرفولو خپل عادي ژوند ته دوام ورکړي. بخښنه کول له ذهن څخه د غچ اخیستنې او غوسې د افکارو ایستل دي او دا د سالمو اړیکو د رامنځته کېدو، د سټرس، اندېښنې او اضطراب د کمېدو او د رواني او معنوي روغتیا د زیاتېدو لامل کېږي. کله مو چې هغه څوک ځوروي چې مینه ورسره لرئ، دوه لارې په واک کې لرئ. کولی شئ د هغوی لپاره په زړه کې د غوسې، عصبانیت او غچ اخیستو حس وساتئ، یا دا چې هغوی وبخښئ او له موضوع تیر شئ. د بخښنې کولو په تمرین سره کولی شئ آرامتیا، هیلې، قدر پیژندنه او خوند اخیستل هم تجربه کړئ. که چیرې په خپل وجود کې د بخښنې کولو حس تقویه نه کړئ، په خپلو ټولو اړیکو او ان نوو تجربو کې به د تند مزاجۍ او غوسې په رامنځته کولو سره د هغې بیه هرومرو پرې کوئ. ژوند به مو تر دې حده د یاد عمل په لمنه کې ونغښتل شي چې نور به ونه شئ کړئ له خپل حال زمان څخه خوند واخلئ. کېدای شي غمجن او اندېښمن شئ، کېدای شي احساس وکړئ چې ژوند مو خپله معنا او مفهوم له لاسه ورکړی دی او ان خپلې معنوي عقیدې او باورونه مو تر پوښتنې لاندې راوستلي دي.
او په پای کې دا چې کیدای شي له نورو سره پلې ارزښت لرونکي او ګټورې اړیکې هم له لاسه ورکړئ. د بخښنې ډولونه. د ورجینیا پوهنتون د استاد پروفیسور اورسینګټون په وینا دوه ډوله بخښنه شتون لري. لومړی ډول بخښنه د خطا کوونکي شخص په تړاو د غوسناکو افکارو هیرول دي. د بیلګې په توګه تاسو خپل ځان ته ووایاست چې نه غواړم غچ واخلم، بلکې غواړم چې خطاکار شخص په بشپړه توګه وبخښم، چې البته دغه ډول بخښنه ډیره مطلوبه نه ده، ځکه په دې صورت کې هم تاسو په خپل وجود کې یوه لږه اندازه غوسه او د غچ اخیستلو احساس لرئ. دویم ډول بخښنه د احساس بدلول دي. په دې صورت کې تاسو کرکه نه هیروئ، بلکې ځای مینې او محبت ته پرېږدئ. د اورسینګټون له نظره دغه ډول بخښنه کول ستاسو له روغتیا سره ډیره مرسته کوي. فکر مو په بشپړه توګه پرانیزي او تاسو ته لا ډیر قوت درکوي. ولې باید نورو ته بخښنه وکړو؟ که چیرې نورو ته بخښنه ونه کړئ، په خپله به له جسمي او روحي آرامتیا سره واټن پیدا کړئ. ځینې وخت بخښنه کولی شو د نورو په تېروتنو باندې د سترګو پټولو له لارې ممکنه کړو. هغه څوک چې د نورو تېروتنې بخښي د بخښل شوي شخص په پرتله د ډېر رضایت او خوند احساس کوي. عفو او بخښنه باید په شخصیت کې ونغاړل شي، او البته نه د نورو له خوا توهین او رټلو ته په ځواب کې، بلکې د ژوند د تګلارې او طریقې په توګه، ځکه نفرت او غوسه د یوې زهري مادې په څېر انسان ته زیان رسوي. څېړونکي وایي د بخښنې کولو ځواک ته په کمه سترګه مه ګورئ. بخښنه کول د عاطفي، رواني او جسمي روغتیا کلي ده. په زړونو کې د کینې او کرکې ساتل د دې لامل کیږي څو نړۍ راته له غوسې او دښمنیو ډکه ښکاره شي. که مو پام کړی وي، هغه میرمن او خاوند چې په اسانۍ سره یو بل ته بخښنه کوي، هغوی یو د بل تېروتنې هم بخښي او یو بل ته د خیر غوښتنې احساسات څرګندوي. له همدې امله چې هغوی له خوښۍ او آرامۍ ډک ژوند تجربه کوي. په هر اندازه چې په زړه کې یو چاته کینه وساتو، په همغه اندازه خپلې آرامتیا ته زیان رسوو. د بخښنې کولو مرحلې. د بخښنې کولو عمل په یوه شیبه کې نه رامنځته کیږي، بلکې مرحله په مرحله ترسره کیږي. اډوارډ هالوډل په خپل کتاب کې د بخښنې کولو میړانه کې دغه مرحلې په 4 ډلو ویشلې دي. لومړی مرحله د ناراحتۍ منل. بخښنه په غوسې او ناراحتۍ پیلېږي. کېدای شي یو شخص، ډلې یا ادارې تاسو ځورولي وي. که غواړئ چې هغوی ته بخښنه وکړئ، باید پر ځان ومنئ چې د هغو له چلند څخه ځورېدلي یاست. وروسته له هغې چې ځان ته مو د هغو له لورې زیان رسېدل ومنل، پر منفي احساساتو لکه غوسه، ناراحتي، ویره، حیرانتیا او ناهیلۍ اخته کیږئ، او همدغه احساسات تاسو په خپل ځان کې ورکوي. دویمه مرحله د غوسې او نفرت له منځه وړل. له ځورېدو وروسته ترخې خاطرې ستاسو ذهن ډکوي. دلته ده چې باید هڅه وکړئ څو خپلو عقیدو او باورونو ته پناه یوسئ، او اجازه ورنه کړئ چې غوسه او ناراحتي مو پر چلند اغیزه وکړي. هغه څه چې په دغه مرحله کې له تاسو سره مرسته کوي په ژوند کې مو د خپلو ارزښتونو پیژندل دي. باید له ځانه وغوښتئ چې غواړئ دغه ځور او سختۍ پر څه باندې بدله کړئ. دریمه مرحله تمرین او تکرار. په دغه مرحله کې باید هڅه وکړئ څو د خپلو احساساتو له کنټرول څخه په ګټې اخیستو د یاد کړکېچ له شره خلاص شئ. له دښمن سره مو د همدردۍ احساس کولی شي د یاد ناخوالي او کړکېچ په پای ته رسولو کې د پام وړ رول ولوبوي. څلورمه مرحله هر څه شاته پرېږدئ او خپلې لارې ته دوام ورکړئ. هڅه وکړئ چې کینه او غوسه له ځانه لرې کړئ او خپل زړه ته د هغو له ننوتو مخنیوی وکړئ. دغه کار تر دې حده تکرار کړئ تر څو باوري شئ چې له کینې او غوسې سره مو ډېر واټن پیدا کړی دی. په دغه کار کې هرومرو استقامت او مبارزه ولرئ. مطمئن اوسئ چې له بخښنې کولو وروسته به مو دننه وجود کې یوه پاک او تازه فضا رامنځته شي، او تر بل هر وخته به ډېر آرام او خوښ اوسئ. د هر بخښونکي په زړه کې د احساس چې ګواکې حق تر پښو لاندې شوی شتون لري. بخښنه کول په ظاهره یو اسانه کار نه دی. د همدې لپاره بخښنه کول د هغه کسانو کار دی چې قوت او قدرت لري. له غرور څخه لاس په سر کېدل او نورو ته بخښنه کول یو لوی او د قدر وړ هنر دی. د هغه چا په وجود کې د بخښنې کول احساس ډېر غوړېدلی دی، هغه غواړي له خپل اوسني ژونده خوند واخلي، لکه څنګه چې ښایي موږ ټولو اورېدلی وي. هغه خوند چې په بخښنه کولو کې دی په غچ اخیستو کې نه دی، او دغه خبره یو منل شوی حقیقت دی. نورو ته په بخښنې کولو سره نه یوازې دا چې هغوی ته مینه او مهرباني ډالۍ کوئ، بلکې له خپل ځان او دغې کړنې څخه
خوند هم اخلئ. پر ځان باندې هیڅ ډول نیوکې نه منل. کېدای شي چې موږ د خپل کور، ټولنې یا ادارې په چاپیریال کې داسې تېروتنې ترسره کړو چې له امله یې د نور نیوکې خپل ځان ته متوجه کړو. که چیرې موږ یو نیوکه منونکی شخص ونه اوسو او تل د دفاعي حالت په غوره کولو سره عمل وکړو، دا په دې معنا ده چې موږ د خپل ځان د اصلاح او پرمختګ مخه نیولې ده او په وجود کې مو د مثبت بدلون انګیزه نه لیدل کیږي. پر ځان باندې د سالم نیوکو منل زموږ په اصلاح او زموږ د پرمختګ او ظرفیت په لوړېدو کې د پام وړ رول لوبوي او غوره ده چې د نورو سالمې نیوکې واورو او د اصلاح په لټه کې شو، نه دا چې تل د خپلو ناسمو کارونو او تېروتنو لپاره توجیه او دلایل لټوو. کله چې څوک پر تاسو نیوکې کوي، له ځنډ پرته مه احساساتي کیږئ. ښایي د هغوی نیوکې له دې امله وي چې تاسو پرمختګ وکړئ او په خپل ځان کې لازم اصلاحات راولئ. که چیرې تاسو نشئ کولی چې د وارد شوو نیوکو پر وړاندې خپله ارامتیا وساتئ، ښایي له دې امله وي چې ویرېږئ، هسې نه کوم څه له لاسه ورکړئ. خو څه به له لاسه ورکړئ؟ آیا په رښتیا هم ویره مو پر ځای ده؟ ډېری وخت خلک پر دې نه پوهېږي چې پر هغو باندې د کېدونکو نیوکو سرچینه او دلایل څه دي. که تاسو په رښتیا هم د یاد نیوکو په لاملونو پوه نشئ کولی چې ستونزه حل کړئ، نو لومړی هڅه وکړئ چې د نیوکو ریښه او سرچینه پیدا کړئ. په هغه ټاکلي وخت کې چې پر تاسو نیوکه کیږي، هڅه مه کوئ چې له خپل ځان څخه دفاع په موخه راپاڅېږئ او د مقابل لوري خبرې په نیمه کې پرې کړئ. کله چې یو څوک احساس کوي چې مقابل لوری خبرو ته غوږ نه ږدي، لا ډېر جدي او سختګیره کیږي. ډېری وخت هغه نیوکې چې پر موږ باندې کیږي په حقیقت کې زموږ په حق کې یوه لویه مهرباني ګڼل کیږي. په ځانګړې توګه هغه مهال چې پوه شو یادې نیوکې زموږ په اړه د حقیقت د بیانولو لپاره هڅې دي. په دې صورت کې له حقیقت څخه د انکار کولو او د مقابل لوري پر وړاندې د دفاعي حالت غوره کولو پر ځای له هغو مننه وکړئ او د خپلې دغې ستونزې د اصلاح لپاره ګامونه اوچت کړئ. فرض کړئ چې په خپله دنده کې مو یوه مهمه پروژه په بریالیتوب سره پای ته رسولې ده. رئیس مو د کاري راپور د اورېدو په حال کې دی چې په پایله کې مو د رئیس لخوا د داسې نیوکو له اورېدو سره مخ کیږئ چې ستاسو د فعالیت په ډېری اړخونو کې د ښو نیولو او ستاسو د کار په ځینو برخو کې د بدلونونو راوستلو غوښتونکی دی. له ځانه وپوښتئ چې له دغو نیوکو څخه څه زده کولی شئ. که مو حس کړه چې دفاعي حالت لرئ او یا په غوسه شوي یاست، د څه شي ترې زده کولی شم، پوښتنه له خپل ځانه تکرار کړئ او د خپلې دغې پوښتنې ته د ځواب د پیدا کولو په لټه کې شئ. ډېری خلک له نیوکې سره مخ کېدو پر مهال د هغې پر منفي اړخونو فکر کوي چې نه یوازې کېدای شي دغه کړنه یې سمه نه وي، بلکې تر څنګ یې د یادې نیوکې پر مثبت او اصلاحي اړخونو سترګې پټې کړي دي. کله چې تاسو د نیوکې یوه برخه منئ، په حقیقت کې پر خپل مخ باندې د زده کړې کړکۍ خلاصوئ. هغه څه مو چې واورېدل تر تحلیل، تجزیې او ارزونې لاندې ونیسئ. تاسو هغه وخت ته اړتیا لرئ چې کولی شئ اطلاعات وارزوئ او ځان پرې پوه کړئ چې آیا دغه یو معتبر او پر ځای نیوکه ده او که نه. هغه مهال تصمیم ونیسئ چې داسې څه کولی شئ تر څو په مرسته یې ستونزه او یا مو تېروتنه اصلاح کړئ. که چیرې یاده موضوع هغه شکایت دی چې په پرله پسې توګه یې اورئ، باید فکر وکړئ چې له رامنځته شوي وضعیت او شرایط څخه څه زده کولی شئ، څه شي ته بدلون ورکولی شئ او یا یې اصلاح کولی شئ تر څو په راتلونکي کې دغه موضوع یو ځل بیا پیښه نه شي. په نیوکه منلو کې د زغم وړ ټکي د تل لپاره هغه نیوکې ته له غبرګون ښودلو او ځواب ورکولو مخکې چې تاسو ته متوجه ده، خپل ځان د فکر کولو لپاره وخت ورکړئ. تل په یاد ولرئ چې نیوکه ستاسو پر عمل او یا کار تر سره شوي کار باندې کیږي، نه ستاسو پر شخصیت. د بیلګې په توګه که چیرې ستاسو لخوا پر لیکل شوي مکتوب یا ایمیل باندې نیوکه کیږي، دا مه هیروئ چې د هغو لیکوال تاسو یاست او همکار مو له تاسو یوازې دومره غواړي چې په هغو کې لازم اصلاحات راولئ. دغه نیوکه ستاسو پر شخصیت نه، بلکې د یاد ایمیل یا مکتوب د لیکلو پر ډول او طریقه باندې ده. دا مه هیروئ چې ستاسو همکار یا له تاسو څخه لوړ بست لرونکی شخص له تاسو څخه د کرکې درلودلو
پر بنسټ پر تاسو نیوکه نه کوي، بلکې د هغو مخه ستاسو کار او فعالیت لا ډیر ښه والی دی. هر کار چې ترسره کوئ له ښه والي او غوره څخه د خپل ځان پر وړاندې اطمینان حاصل کړئ. هغه کسان چې پر ځان باندې سالمې نیوکې نه مني په چارو کې ډیر ناوخته پرمختګ او بریالیتوب ترلاسه کوي. ښې خبرې نه کول. آیا تاسو له داسې یو چا سره مینه لرئ چې خبرې یې تل درته ستړي کوونکې وي؟ آیا لیوالتیا لرئ څو د ډیرو ساعتونو لپاره له هغو سره کښېنئ او خبرو ته یې غوږ ونیسئ؟ ډاډه یم چې ځواب مو نه دی. نو باید ومنو چې ښې خبرې نه کول په ژوند کې ستاسو د پرمختګ او بریالیتوب مخه نیسي، او د غوره خبرو کولو ځانګړتیا د تمرین او تکرار پر بنسټ پیاوړې کیږي. د بریالیو او ټولنیزو اشخاصو یا هغه کسانو راز په څه کې دی چې له خپلو مخاطبینو سره غوره اړیکې ټینګوي. د مهمو دلایلو له ډلې څخه یو هم دا دی چې هغوی په غوره بڼه او طریقې سره خبرې کوي. د غږ لوړوالی، ټیټوالی او چټکتیا، لهجه او هغو خبرو ته پام کول چې زموږ له خولې راوځي پر یاده موضوع باندې د مهمو اغېزه کوونکو لاملونو له ډلې څخه دي. ځینې کسان دومره زړه ښایسته خبرې کوي چې ناشونې ده څو له هغو سره له کښېناستو او د هغو د خبرو له اورېدو ستړي شئ. په ډېر احتمال سره تاسو هم غواړئ چې د دغه ډول کسانو په څېر وکولی شئ داسې خبرې وکړئ چې نور مو د خبرو تر اغېزې لاندې راشي. هرومرو پوښتئ چې څه ډول کولی شم راښکونکې خبرې وکړم تر څو اورېدونکي زما د خبرو د اورېدو لپاره زما تر څنګ پاتې شي. جالبه ده تر څو پوه شي ځینې هغه کسان چې راښکونکې او ښکلې خبرې کوي د دغه جذابیت او ښکلا لویه برخه د خپل غږ پوره وړی بولي، یا په بل عبارت دغه کسان توانېدلي دي څو خپل غږ ته د زده کړې په ورکولو سره مخاطبین جذب کړي. هر څوک کولی شي د ځینو اړینو ټکو او هغه تمرینونو په رعایت کولو سره چې د بحث په اوږدو کې به اشاره ورته وکړو خپل غږ به نسبتا لنډه موده کې له اوسني حالت څخه د خوښۍ وړ او راښکونکی کړي. لاندې هغه ټکو ته اشاره کوو چې د کن یو هیر می ناو کتاب لیکوال کیټ پیټرز پرې بحث کړی دی. په یوه ډله یا مجلس کې خبرې کول. په انډول خبرې وکړئ، نه ډیر په لوړ آواز نه هم په ډیر ټیټ آواز خبرې وکړئ. د غږ حجم مو باید په داسې اندازه وي چې په اسانۍ سره واورېدل شي، خو د ډیر لوړوالي له امله د اورېدونکو لپاره ځورونکی نه وي. که چیرې په ډیر ټیټ آواز خبرې وکړئ په ډله یا مجلس کې مو شتون له پامه غورځول کیږي او څه ګټه به ولرئ چې هره شیبه مو خلک پر خبرو کې در ولویږي او د خبرو لړۍ مو پرې کړي. موخه دا نه ده چې چغې ووهئ، بلکې یوازې هڅه وکړئ چې د غږ لوړوالي ته مو موقعیت ته په کتو بدلون ورکړئ. د بیلګې په توګه که چیرې داسې یوې غونډې یا مجلس ته خبرې کوئ چې د ګډونوالو شمیر زیات دی، اړینه ده چې په لوړ آواز خبرې وکړئ تر څو غږ مو هر کونج ته ورسیږي. خو په عادي شرایطو او ورځنیو خبرو اترو کې اړینه نه ده چې په ډیر لوړ آواز خبرې وکړئ، ځکه چې کیدای شي په لوړ آواز د خبرو کولو له امله پر خپلو اورېدونکو باندې منفي اغېزه وکړئ. په ارامۍ سره خبرې وکړئ. په تیزۍ او چټکۍ سره خبرې کول یو ناخوښ عادت دی چې د دې لامل کیږي څو نور ونشو کولای په لیوالتیا سره ستاسو خبرو ته غوږ ونیسي او مطلب مو ترلاسه کړي. د هغه کسانو په اړه چې په تیزۍ سره خبرې کوي دغه احتمال موجود دی چې اورېدونکي له یوې ټاکلې مودې او وقفې وروسته د هغوی خبرو ته د غوږ نیولو له دوامه ستړي شي او له مجلسه وځي. نو غوره ده چې خپلې کلمې ورو ورو ادا کړئ او د جملو ترمنځ مو لنډې دمې ولرئ. خو دغه دمې او وقفې باید دومره اوږدې نه شي چې مخاطب فکر وکړي کلمې مو هېرې کړي دي او د بیرته په یاد راوړلو په حال کې یاست. لنډې دمې او وقفې خبرې کوونکي ته اجازه ورکوي تر څو په خپلو خبرو باندې ټینګار ولري او هم خپله ساه پکې تازه کړي. خو پام مو وي چې ډېرې وړې خبرې کول هم یو ناخوښ عادت ګڼل کیږي. که چیرې له حده زیاتې ورو خبرې کوئ، خبرې مو د مخاطب غوږونو ته ستړي کوونکي او یو نواخته ورسیږي، داسې چې احتمال لري تر څو مقابل لوری خپله حوصله له لاسه ورکړي او نور ستاسو خبرو د غوږ نیولو له دوامه ستړی شي. د خبرو کولو نارمل سرعت په 1 دقیقه کې 120 څخه تر 160 کلمو ویل دي. خو لارښوونه کیږي چې په ویناو کې له بدلیدونکو سرعت سره خبرې وکړئ، یعنې د ټینګار پر مهال خپلې خبرې په ټیټ سرعت او د هیجان او انګیزې د رامنځته کولو پر مهال په لوړ سرعت
خبرې وکړئ. په ټوله کې که وکولی شئ په مناسب صورت او سنجول شوو دمو او وقفو خبرې وکړئ، د اورېدونکو د کنجکاوۍ او تلوسې حس بلا ډېر تحریک کړئ، تر څو خبرو ته مو په غور سره غوږ ونیسي. واضح او روښانه خبرې وکړئ. د دې لپاره چې د خبرو کولو طرز او ډول مو راښکونکی ښکاره شي، هرومرو د خپلو خبرو کلمې واضح او روښانه ادا کړئ. اړینه ده تر څو د خپلو ټولو هغه کلمو او جملو په تلفظ او ادا کولو کې په بشپړه توګه غور وکړئ چې پر ژبه مو جاري کیږي. د کلماتو د واضح او عام فهمه تلفظ لپاره باید د خبرو پر مهال خپله خوله په کافي اندازه خلاصه کړئ او کلمې په سمه توګه ادا کړئ. کېدای شي په لومړۍ کې د هرې کلمې صحیح تلفظ او ادا کول یو څه درته سخت وي، خو ډاډه اوسئ د کلماتو واضح او روښانه تلفظ له یو څه مودې تمرین وروسته درته اسانه او طبیعي کیږي. د دې لپاره چې په ښه توګه خبرې وکړئ، د خپلو جملو لپاره جوړښت وټاکئ. هڅه وکړئ چې له پیچلو اصطلاحاتو او لغت کارونې لږه ګټه واخلئ. د اورېدونکي لپاره د ژبې د قواعدو او دستوراتو سره سم د یوې جملې هضم او درک آسان دی. کلمې او جملې مو باید د مخاطبینو د درک او فهم د سطحې په پام کې نیولو سره وي. تاسو نشئ کولی چې د بزګرانو یوې ډلې ته طبي یا د انجینرۍ لغاتونه وکاروئ، ځکه د دغه ډول اصطلاحاتو اخذ او درک د هغو لپاره د پوهېدو وړ نه دي او اړینه ده چې د هغو د فهم سره سمې واضح او د پوهېدو وړ جملې وکارول شي. په کافي اندازه اوبه وڅښئ. د اوبو له اړخه د بدن مړښت د غږ د کیفیت له زیاتېدو سره مرسته کوي. که چیرې خپل ځان د ورځې په اوږدو کې د اوبو پر ځای پر قهوه، نوشابې او داسې نور څښلو عادت کړئ، د صوتي تارونو د اړتیا وړ رطوبت مو کم شي او په پایله کې به مو د غږ جذابیت کچه راټیټه شي. صوتي تارونه باید انعطاف پذیره پاتې شي تر څو وکولی شي چې په چټکۍ سره خپاره شي. د خپلو خبرو له ویلو مخکې فکر وکړئ. غواړئ پوه شئ څه ډول کولی شئ په ښه توګه خبرې وکړئ. د دغې پوښتنې لومړنی ځواب دا دی چې د خپلو خبرو له ویلو مخکې فکر وکړئ. هغه جمله چې تل مو په مختلفو کتابونو او مقالو کې لوستې ده، خو په خواشینۍ سره چې ډېری له موږ څخه په خپلو ویناو او خبرو کې نه مراعاتوو. ډېر کله داسې پیښیږي چې مختلف ویناوال د خپلو خبرو پر مهال احساساتي کیږي او داسې کلمې پر ژبه راوړي چې وروسته ورته خپله دغه کلمات او جملې د درد سر لامل کیږي. د ستونزمنو کلمو د تلفظ تمرین کول. که چیرې داسې ځانګړې کلمې یا لغاتونه شته چې د خبرو کولو په منځ کې مو وقفې رامنځته کوي، یوازینۍ د حل لاره یې دا ده چې د هغو سم تلفظ ته غوږ ونیسئ او بیا یې تمرین کړئ څو بالاخره وکولی شئ چې په ښه توګه یې تلفظ او ادا کړئ. له اورېدونکو سره مو د سترګو اړیکې وساتئ. تر بل هر څه د مخه د سترګو اړیکه ساتل مقابل یا مخاطب ته زموږ د ادب او درناوي څرګندوی کوي. همدارنګه د سترګو اړیکه د دې لامل کیږي څو نور به لا ډېر غوږ او پاملرنې سره ستاسو خبرو ته غوږ ونیسي. که چیرې یوې ډلې یا مجلس ته خبرې کوئ، د هغوی له منځه څو مینهناکې او دوستانه څېرې وټاکئ او پر هغو تمرکز وکړئ. په دې ترتیب ستاسو پر ځان باور زیاتیږي او خپلې خبرې لا ډېرې واضح او روښانه بیانوئ. که چیرې ښکته وګورئ، پر ځان باور نه لرونکي ښکارئ او که چیرې د خبرو کولو پر مهال شاوخوا ته وګورئ، کېدای شي حاضرین دا فکر وکړي چې خپل تمرکز مو له لاسه ورکړی دی. څومره چې کولی شي د هغه کسانو سترګو ته وګورئ چې خبرې ورسره کوئ. کله چې یوې لویې غونډې یا مجلس ته خبرې کوئ چې له هغو سره د سترګو د اړیکې ټینګولو ستونزمن دي، نو په دغه صورت کې پر یو ټاکلي شخص باندې د تمرکز کولو پر ځای خپل مخ د ټولو حاضرینو خواته واړوئ او خپلو خبرو ته دوام ورکړئ. که پوهیږئ چې په حاضرو کسانو کې یو نفوذ لرونکی او اغېزناک کس حاضر دی، تر هغې چې په خبرو کولو کې غوره ده چې پر هغې باندې له تمرکز کولو او یوازې هغه ته له کتلو ډډه وکړئ، ځکه دغه چاره کېدای شي ستاسو د خبرو کولو لړۍ له خنډ او ځنډ سره مخ کړي. د انرژي او پر ځان باور په شتون کې خبرې وکړئ. که چیرې د خبرو او بیان تر ټولو ښه وړتیا هم ولرئ، خو که مو پر ځان باور ښکته و یا مو ځان په خپله نه و منلی، نشئ کولی چې په لویو ناستو غونډو او مجلسونو کې په راحتۍ حضور پیدا کړئ او مناسبې خبرې وکړئ او یا دا چې اغېزناکه خبرې په مختلفو بڼو وړاندې کړئ. له دې ورهاخوا د مشهور امریکایي کاناډایي لیکوال برایان ټریسي په وینا
که چیرې تاسو پر خپل ځان باور ونه کړئ نور به هم پر تاسو باور ونه کړي. که چیرې تاسو په خپل ځان باور او اطمینان ولرئ څنګه تمه لرلی شئ چې نور دې هم پر تاسو باور وکړي او پر خبرو مو باور وکړي. کله چې تاسو له هغه خبرو څخه چې کوئ مطمئن اوسئ او ځان ته د ډاډ او اطمینان حالات غوره کړئ نور هم پر تاسو باور کوي او کولی شئ د کلام او بیان نفوذ ولرئ او پر نورو اغیزه وکړئ. خپل لیوالتیاو پر ځان باور سره خبرې وکړئ تر څو نور ستاسو خبرو ته راجذب شي. باید په خبرو کې هغه څه چې وایي باور ولرئ تر څو نور هم پرې باور وکړي. کله چې په لیوالتیا سره خبرې کوئ غږ مو د باور وړ او رضایت بخښونکی کیږي او اورېدونکي یو لوی توپیر احساسوي. دا د بیان د تقویت یوه غوره لاره ده. له بدني ژبې یا باډي لنګویج یا غیر کلامي اړیکې څخه کار واخلئ. د خبرو پر مهال د بدن ژبې یا غیر کلامي اړیکې درلودل پر اورېدونکو باندې زموږ د خبرو اغیزه څو چنده کوي ځکه زموږ ډیری پیغامونه مخاطبین د بدن ژبې له لارې لیږدول کیږي. مناسبه بدن ژبه د سر او لاسونو له اندازې زیات خوځولو په معنا نه ده بلکې په دې معنا ده چې د خبرو پر مهال د بدن له ډیری غړو څخه د مطلب او مفهوم د غوره لیک په موخه مرسته واخیستل شي تر څو مخاطب په ښه توګه زموږ د خبرو موخه او مطلب ترلاسه کړي. کله چې له خلکو سره د خبرو په حال کې یاست هرومرو وروسته د سترګو اړیکه ټینګه کړئ او مسکا وکړئ او کله چې له تا سره خبرې کوي په غور سره یې خبرو ته غوږ کیږدئ. په خپل دغه کار سره مقابل لوري ته ښایي چې هغه ستاسو لپاره ارزښت لري او خبرو ته مو یې په غور سره غوږ نیولی دی. په یاد ولرو چې په ننني ژوند کې یو له بل سره په پرله پسې توګه د سیالۍ په حال کې یو او له نورو سره د اړیکو ټینګول یوه لازمي چاره ده. د اړیکو په ټینګولو په ځانګړې توګه په کاري اړیکو د بریالیتوب ترلاسه کولو لپاره ګڼ شمېر عوامل مهم رول لوبوي لکه د بیان او خبرو کولو فن، منظمه ظاهر او داسې نور. خو د بدن ژبې یا همغه غیر کلامي اړیکې رول له پامه نشو غورځولی. د خبرو کولو پر مهال تر ټولو مهمه مسله له بدن ژبې څخه د ګټې اخیستلو ډول دی. نو هڅه وکړئ چې له غیر کلامي اړیکې یا بدن ژبې څخه په ګټې اخیستو خپل ځان د بریا او له نورو څخه د یو ګام مخکې کېدو لپاره چمتو کړئ. له دې سربیره له نورو سره لومړنۍ لیدنې او خبرې اترې ډېرې مهمې دي. ولې؟ ځکه د پیژندګلوۍ په لومړیو دقیقو کې تصمیم نیسو چې د مقابل لوري په اړه څه ډول فکر وکړو او دې پایلې ته رسیږو چې آیا هغه همغه شخص دی چې غواړو له هغه سره په تجارتي یا کومه بله معامله کې شراکت او همکاري وکړو او که نه. پر همدې اساس هغه کسانو د ځان ښودلو چې په لومړي ځل ورسره لیدنه او خبرې کوئ. په ځانګړې توګه د لومړنۍ لیدنې او خبرو په سرنوشت جوړونکو شیبو کې له بدن ژبې څخه ګټه اخیستل کولی شي هغه جوړونکي یا تخریبي اړیکې وي چې په بالقوه ډول کولی شوی پر یو غوره او د ارزښت وړ اړیکه بدله شي. لاندې ځینو هغه مطالبو ته اشاره کوو چې د بدن ژبې په اړه د پیټر اکانومي له خوا په یو مقاله کې خپاره شوي دي اشاره کوو. لومړی د بدن له حالت څخه پیل کوو. خپل بدن او شا صافه وساتئ خو ډیر پر ځان فشار هم مه راولئ او بې انعطافه مه اوسئ. اوږې مو راحتې پرېږدئ. بدن مو باید په بشپړه توګه مقابل لوري یا مخاطب ته متوجه او وقف شوی وي تر څو وښایي چې د هغه خبرو ته مو غوږ نیولی دی. کله چې په ناسته له خپل مخاطب سره خبرې کوئ پښې مو یو پر بل د پاسه مه اچوئ او یو په بل کې هم مه پیچئ بلکې د پښو ترمنځ مو مناسب واټن ولرئ تر څو څرګنده کړئ چې آرام او خونسرده یاست. د څېړنو پر بنسټ کله چې د خبرو پر مهال خپلې پښې یو له بله په مناسب واټن کې پر ځمکه ږدئ مقابل لوری مو لا ډېر اطلاعات په واک کې درکوي. د مقابل لوري د خبرو اورېدو پر مهال یو څه مخې خواته خم شئ. دغه حالت مو د تمرکز او توجه ښودونکی دی او مخاطب ته ښایي چې د هغه خبرو ته مو په غور سره غوږ نیولی دی. د مقابل لوري له بدن ژبې څخه تقلید کول هغه ته ښایي چې له خبرو سره موافق یاست او د هغه د خبرو پر وړاندې لیوالتیا لرئ یا لږ تر لږه په صادقانه ډول هڅه کوئ څو له هغه سره تفاهم ته ورسیږئ. مټې مو د بدن دواړو خواو ته په راحتۍ پرېږدئ. دغه چاره مو مخاطب ته ښایي چې تاسو له هغه سره په اړیکه کې راحت یاست
لکه څنګه مو چې پښې یو د بل د پاسه نه دي شي مقابل لوري ته ژر مه لاس په سینه کیږئ تر څو لا ډېر اطلاعات لاسته راوړئ د خبرو کولو پر مهال خپلو لاسونو ته مو هم حرکت ورکړئ په خپل دغه حرکت سره د اورېدونکي باور او اعتماد نسبت خپل ځان ته راجلبوئ له دې سربیره څېړنې ښایي چې د خبرو پر مهال د لاسونو خوځول او حرکت ستاسو د تفکر لړۍ ته ښه والی وربخي په یاد ولرئ چې له نور سره د روغبړ او احوال پوښتنې پر مهال د هغوی لاس ته فشار ورکړئ البته په دغه کار کې باید افراد ونه کړئ کلک لاس ورکول د بدن ژبې له مهمو حرکتونو څخه دي ځکه دغه عمل ستاسو د ټولو خبرو وضعیت آهنګ او ثبات ټاکي کله چې کلک لاس ورکوئ مقابل لوري ته دغه پیغام ورکوئ چې په اسانۍ سره فریب نه خورئ او له بشپړ پر ځان باور څخه برخمن یاست په هغه صورت کې چې د یو بل هیواد له اوسیدونکو سره خبرې کوئ د خبرو او جلسې له پیل څخه مخکې د هغو په فرهنګ کې د ښه راغلاست او د خبرو اترو د پیل کولو په هکله لازم معلومات لاسته راوړئ که چیرې له مقابل لوري سره د خبرو پر مهال د هغو د خبرو د تایید لپاره خپل سر وخوځوئ او د زړه له تله مسکا وکړئ په حقیقت کې هغه ته ښایي چې په خبرو یې پوهیږئ منئ او نظریاتو ته یې غوږ یاست خندا د تل لپاره د هرې درملنې درد لپاره دوا ده په دې شرط چې له هغې څخه پر ځای ګټه واخیستل شي له دې سربیره خندا او مسکا ښایي چې د مقابل لوري خبرو ته مو غوږ نیولی دی خو باید پام ولرئ چې کومې موضوع په اړه باید مسکا او خندا وکړئ او د کومې موضوع د اورېدلو پر مهال جدي اوسئ کله چې مخاطب له تاسو سره خبرې کوي د هغه سترګو ته وګورئ کله چې تاسو هم پر خبرو پیل کوئ له هغو سره مو د سترګو اړیکه وساتئ پام وي چې ډېرې سترګې مه رپوئ پرله پسې سترګې رپول مخاطب یا مقابل لوري ته دا حس لیږدوي چې له هغو سره خبرو اترو تاسو ستړي کړي او خسته کړي یاست خپل غږ مو کنټرول کړئ یعنې غږ مو د امکان تر حده ټیټ وساتئ او خپلې جملې پر پوښتنه پای ته مه رسوئ ژوره ساه واخلئ آرام او ورو خبرې وکړئ دا مه هېروئ چې د خبرو پر مهال یاداښتونه ولیکئ تاسو په خپله دې کار سره مخاطب ته ښایي چې خبرې جذب کړي یاست او د هغو خبرو ته ارزښت ورکوئ د مقابل لوري لاس ته کلک فشار ورکړئ او سترګو ته یې په کتو خبرې اترې پای ته ورسوئ په خپل دغه کار سره ښایي چې له هغه سره مو له تېر کړي وخت څخه خوشحاله یاست او غواړئ چې یو ځل بیا هم ورسره ووینئ او اوس هم د غیر کلامي اړیکو یا بدن ژبې هغه تېروتنې لیکو چې بریالي کسان یې نه مرتکب کیږي زموږ بدن خپله ژبه لري او هغه کلمې چې کاروي د تل لپاره هم د مهربانۍ له مخې نه دي ستاسو د بدن ژبه ستاسو د هویت پر نه بدلیدونکې برخه بدله شوې ده تر هغې حده چې آن په اړه یې فکر هم نه کوئ که چیرې همداسې وي او د خپل بدن ژبې ته پام نه کوئ اوس د دې وخت را رسېدلی تر څو پاملرنه ورته وکړئ ځکه شونې ده چې د همدې بې پامۍ له امله خپله حرفه او مسلک له خطر سره مخ کړئ د ټالنټ سمارټ ویبپاڼې مسؤلینو پر 1 میلیون کسانو باندې له یوې ترسره کړې ارزونې وروسته متوجه شوي دي چې د غوره عمل کردې کړنو لوړه سلنه که په واضح ډول ووایي 90 سلنه هغه دندې او فعالیتونه چې باید له غوره کړنو او خدمتونو څخه برخمن وي د داسې کسانو له خوا پوښل شوي دي چې له لوړ هیجاني اوښ څخه برخمن دي دغه کسان په اړیکو کې له غیر کلامي نښو څخه خبر دي او پر همدې اساس د خپل بدن ژبه کنټرولوي هغه مسایل چې د بحث پر دوام پرې خبرې وکړو د معمولي خلکو په منځ کې د بدن ژبې تر ټولو ډیری رواج لرونکي تېروتنې دي چې د لوړ هیجاني اوښ لرونکي خلک ترې لرې والی غوره کوي